السلام علیکم زیم استاد سرور پیر رشید شاه راغلم ډوګر ته او ډوګر خپل جلابې مرو خوستې ډېرې خوندورې دي او دا کا سره ورو دي چې دا ډوګر جلابې کې ته چي ماشاالله ډېرې خوږې او ترندې جلابې دي او په وزن کې او ډېرې ترندې دي ژوند خطر کوې ژوند خپ خوشاله تیر کوې ژوند کې ډېر خوان دی خلکو سره وخاندې کوئ خلکو پسې خوندې ما د مشانو د کوشانو دواړو عزت کوئ بیا به تاسو ژوند کې ډېر خوان دي. السلام علیکم.